دغه کاسه پمزکه شي پرتا او بالکل د لوس پشه سره جام وی او د سړنه مطلب د داسه وچه به حال او ایسا راسا به حال ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنه موجود یو په موقع باندې ڈی ایچ کیو هاسپټل شه سړیونه وارد ده میل میډیکل وارد ده په گراوند فلور باندې او په دازو شه دا یو کارت سره زوی لوړ یو دغه کارت ته زه دغه د وژنه نه روغلا یا دغه مریض ته چې دغه سره سې کې امداد وکړو یا تعاون وکړو دغه یو داسې منفرد خوند ستوري دو چې دغه ملګره ده اسامه بینمیشي او زه دنه دمره متاثره شنه نه چې بس زه وایم چې منه زه داسې الفاظ نشته تر سره چې زه د ته خراج تحسین په پیش کړم. دای سابومل اروتله ده اکیر نال مونځه ته سابومل ټایم شه جامې ته د دې انکی کلی استه دین کدا به لیدلی دی چې پمزکا شه دغه کاس پرېت تا دغه کاس پمزکا شه پرېت تا او بالکل د لوس پښې سره جام وی او د سړنه مطلب د داسه و چې به حال او ایسا راسا به حال ده چونکه دغه تقریبا ایس یو بجې ټیم ده او دای د سابومل نه ایسا راسا په هوش شنر سی د سړو دم را دای خراب کړه ده. ایس اول خو میشه دغه ویډیو کول مقصد دغه چې اول خو خلک ته پته ولګي چې دا کاس داسې پرېته کچېرې اصل وارس مارس وی ځای ورېرې وی سک پېژنګلې وی به د اغازونو تر ورسای دای د سړیونه په واټ شه په ګراوند فلور باندې ډی ایچ کیو هسپتال شه په سات نمبر بیډ باندې پرېته دا سات نمبر بیډ دا او په دامن دای پرېته او دغه اسامه بای دا د سره وا میشه د کانټیکټ نمبر چې دا وا تاسو ته دیر کو امول خوا ساتو سره شته باقی دغه دو چې د دنیا چې دغه دوه ورځې شم دین ده او دا نمونه خلک چې دي کنه دا نو دو چې دا په الله پاک نه سب بدلا کې د یوې صد امر غړ جرم کړای چې الله پاک دا ورځ پرو واستله الله پاک چې پچایا یو ورځ رو ولیدا به په اشه مشته سره ټوله وزمې شوې امیش تو سه اوز میش وی میش پا گوری خالی میش پا گوری نه رایت سو شاها نشتا دا خالی میش پا چه کئی جیر دا امو بنگون دخ سرا چه سکیم عمل کئی او زه پا دواره لوسه سالوم پیش کهون دخ جن کی تا خبر او سرا کهون چه دو سرنگ دا غو کرل شا آغا تفصیل یه اس تیرگا وامی تا چه کم ده موتا تیرگا بلکل شکر اصل بای سامال میش جامی نروغلی دا غا میش سنگا بیستار گابرستان دا میش سامال جیمه پا جیمه دو تسهیلی شا بیا زما تاسو پر روانو بیا ګټه ول ګنټي روکړه کېرتا چې دا تاسو څنګه یو کاڅه وښته تم ځکه شپره تا د تاسو ته جار وته له نه ګوندون مو وندن وته لیو وند بیا چې وکړه خدای دا مشرو نه کاسو لکه جوت سوره خار کړه ول ان شو یو غون برخه لین شو کمال ځکه شه ته پرتو کمال شو سوره والا بیا کنه په دا مش کارته سره چیک مخته مته مته بدل کړ یرمو ته بالک بیا مې ته کالو کو 112 ولتا بیا ورو کو لګر سره ورو سپتال تا وس دا تاسو مخ شپ رتا ش او سابو مل لدای پرتو په ایمرجنسی شه خدایشتا بیا ایمرجنسی شه چې کیم کا سون ویغه ول چې صحیح ده خو چې مو کیم حالات ولیدل به مو تل شه خو کدخته خو صحیح ویلا شي به دا صحیح خو زنه پیژن جدا سرهنګ صحیح ده او مطلب نه مو خو وډم کېر هم تا زه دغه تا اوترو اغله خو چې کله مو د حالاتو قتل مول چې خدا نه خواسته خدا نه خواسته ایره سپوشي بے ایرے ہو مو سارا دا سے ایکسپرٹ کا سو نشتا میڈیکلی چا آغا بے دتا سا دا سے ایمرجنسی ٹریٹمنٹ ویر کو یا تشای ویر کو میشی چا رسائی خدا نخواستا بے پدس شوی بی نو ازکا مو دیتا میں اول چا دا دازی شے ایڈمیٹ کیے چا سی آوی ایڈمیٹ یہ کیے او دا پا سات نمبر بیڈ بند اسپریت تا اسام بای تا اخپل نمبر اوشایا یا وی تو سے مو سارا رابطہ کئیے چا کدائی سیک وارس یار مندش ہو یا بے دس سارا رابطہ کئیے بلکل مو 0330-92-33-825 دے مو پرسنل نمبر دا چا سیک یا وارس یار مندش سارا رابطہ کئیے صحیح شو.